سم پښتانه غاړو کې ډول ورمونې ګرځوي، اوس په جیبونو کې راجوړمې او آینې ګرځوي. دا خو لا پرېږدی چې د شونډو په سرخۍ لګیا دي، لاس کې بنګړی او په لاکټ او غاړه کې لګیا دي. او په تا مور وژاړه نانا د جونو ترخ کې لاړې، دیموکراسۍ نه هم یو څو قدمه مخکې لاړې. او دا د هغې پتمنو خویندو احترام کومه، دا د هغې پتمنو خویندو احترام کوم او ستاسو تر مخ دې دیوالونو ته سلام کوم. او د خپل وجود په دیوالونو کې مستورې ښیئ، پناه له دغه دیوالونو لکه حورې ښیئ. او سپین شوې سپین شوې وربله خو سرتوره چا ونه لیدلې، سپین شوې وربله خو سرتوره چا ونه لیدلې، او مړه شوې تر کوره خو تر ګوره چا ونه لیدلې. او نه لرم کاش ګینې سره زر به درته وشیندمه، که مه په کار شو دا خپل سر به درته وشیندمه. پخپله مننه کوم، پخپله هم په نیمه ماته څانګه ژوند تېروم، هر شومدم بویه په خپل لاس او مړوند تېروم. بس ګزاره د زړه په وینو د چاره نه لرم، له خدایه پرته تر شا هېڅ کومه اسره نه لرم. برباد برباد یمه د باد مخ ته ګیا پاتې یم، یخه سینه بې اسرې کاڼی د صحرا پاتې یم، چې له هر کاڼي یو ځلې مات تندی راوړی، نن له سپین غره خړ سیلاب هغه لرګی راوړی. او زدا زخمی د ارمانونو په لمن کې پروت یم، بویا د خپلو ګرمو وینو په خوږلن کې پروت یم. لکه پولی د ګرمو شګو په مجمر کې سوځم، ته و مازغه خپل د تودې کاسې په سر کې سوځم. لکه زورا لکه مریخ ځلانده ستورو به وي، مونږ خو ویل چې د تاریخ ځلانده ستوري به وي. شاید زما لرلید کې فرق وي، یا به وي هم داسې، په چا مې سترګې نه یخېږي یا کوي هم داسې. متوکل هم لا اټکله اټکلي ونه خود، څومره چې تمه ترې کېدله توکلي ونه خود. او نه ضعیف دومره ضعیف دی چې مزل نه کوي، هورهورکي رڼا کوي خو سوځول نه کوي. او جمعه خان هم اوس له چنار سره یاري نه کوي، هغه د تورې اجرې یار سره یاري نه کوي. د تروږمۍ د مسافر پوښتنه نه کوي اوس، د هغه د خیر او شر پوښتنه نه کوي اوس. هغه د کونډو یتیمانو او د بورو همدرد، د پامیر او د کونړ د غرو د تورو همدرد. د چا په نوم باندې چې مونږ تل پردي ویرول، د چا له نومه چې روسانو خپل بچي ویرول. تر غرونو نه اوس تر شیشو او شیش محل محدود دی، اوس د رنګینو څراغانو تر محفل محدود دی. د کیکر د کیکر سویری په دمه اخیستو هم نه ارځي، بعض شیخان خو په نامه اخیستو هم نه ارځي. تبلیغیان هم له اخره اوس کبل مسیر نه لري، تبلیغیان هم له اخره اوس کبل مسیر نه لري. د لمونځ او دس نه پورته بل کمان او تیر نه لري، نه یې د خپل سر په چا مات، نه یې د بل مات کړی، نه په لمر سوي، نه یې د واورې ډومبیا پل مات کړی. تبلیغیان هم له اخره اوس کبل مسیر نه لري، د لمونځ او دس نه پورته بل کمان او تیر نه لري، نه یې د خپل سر په چا مات، نه یې د بل مات کړی، نه په لمر سوي، نه یې د واورې ډومبیا پل مات کړی. ځای پر ځای ناستو بوتانو ته یې بلا وګرځه، ښه د بیا هم بعضې پیرانو ته یې بلا وګرځه. خدای خبر چې باخبر کله خبرې دی چې د مرچل غازي هم دومره تنګ نظری دی چې ټول ترسد د نری ستنې له سوري نه کوي، چې اخوا دې خوا شو ترې بیا د ملګري نه کوي. ضرب الاجل به د مقبلو غرو کې وږی ناستې، د روژې پرته به په خپلو غرو کې وږی ناستې. تر اوسه هم د ازادۍ منبر ته ونه ختو، د وینسکونکو او سود خوړونکو په سر ونه ختو. مولا اوس هم په دې محیط کې د ملک غلام دی، او دا ملک بیا د خپل جیب او خېټې کلک غلام دی. او ملک د فقې په میراث او طلاق څه پوهېږي، هغه د ځمکې په جریب او املاک څه پوهېږي، کوم ښوونځي کې یې منطق او ادبیات لوستي دي، کوم پوهنتون کې یې حقوق او شریعت لوستي دي. یو نه وایم بیا، یو دوه خو نه دي، هر اوبال پسې اوبال داغلی. دا پرېکړه وګورئ د خره په ځای کولال داغلی. دا خو لا پرېږدئ چې داو ته به هوټل ونیسي، ټک به معلوم کړي، یو به خوست او بل بټل ونیسي. ډېرو عمرونه د بل جیب ته په کاته سپین کړي، بعضې نرخیانو خو تش لمر ته خپل ویښته سپین کړي. له عاطفې او ترحم نه یې ازغي تاو کړي، سرونه نه دي دا یې له کاڼو نه پټکي تاو کړي. او اوس هم د خپل غافل ولس ته چې پشته وطن کې ځمکې 4 فصله کوي، خپلې اوبه وطن کې
کلونه وشول د داو باندې کټوای کې سوځي سره خو بچي د عربو مزدورای کې سوځي او پښتون اکثر غوږ غټي خو پکې سر وبایلي ډیران به وګټي خو زور وبایلي زر وبایلي نتله تر اوسه په یوه لاره خو غبرګ لاړه کور کلی پاتې شو په ژوند او څوک په مرګ لاړه پښتون لا اوس هم دا مخ پورته لاره نه پرېږدي مرې به لا لوږې خو تر بورته لاره نه پرېږدي لا د دربار مولا په ګونګه خوله روژه نیولې لا یې د زبېښاک او د ښکېلاک مخ ته پرده نیولې او ولسه زه چې پر خلاف د دې فساد چغه کړو نور موږ مجبور یو چې د حی علی الجهاد چغه کړو نظم یې پاتې دی توجه نه مو ډېره مننه کوم د چا د نورو ورونو حق رانه ضایع نه شي د چا د بغاوت سر تر پامیره رسېدلی د چا د بغاوت سر تر پامیره رسېدلی د چا ټیټ شوی سر د ملا تر تیره رسېدلی او سره د بغاوت جانان هرتې تڼی ګرځي تعجب نه دی په دومره رقیبانو کې ژوندون پټ نه شو د چا مخ ته په دوو ګوتو لمر آخر هم برابر شو هغه سر او د غره سر اورمه ترنم په اللهو مست شیخان دربار ته دې راغلي دي د لارې موریدان او ته چېرته یې جانانه ګل کڅونو ته راځه د کلي هغه دنګو چنارونو ته راځه چې څرنګې په لمر پسې د لمر ګلونه اوړي دا ستا مخور مخ پسې بلا مخونه اوړي شوې ته د عینو د مخ څیرې در پسې ترکې نور چوله انتظار زړونه او زارې در پسې ترکې اشنا بویه چې لاړې څوک مخې در نه جوړ شو یو څرک په غرونو پاتې لمر مخې در نه جوړ شو تکمشه تر منزله ستا د لارې مشالونه رانشه درته دا سپوږمۍ او ستوري کږلېچونه منو چې دلته وسپنه او ایمان دې ټکر شوي سوزل د رقیب سر او زما سر سر په سر شوي له توجه نه مو ډېره مننه کوم ورونو